Deixa eu marcar, marquei. Eu vou marcar a camisa 12. Troco de portagem. Olha, vou marcar a camisa 12. Troco de portagem. Marca essa camiseta. Olha, me vi no meu basquete. Meus paridos no basquete. Eu vou marcar a camisa 12. Olha, meu boni. Olha ali, bicho, malé. Olha, marca isso. السلام عليكم ویلکم ٹو سیری مشاور بیش یوٹیوب چینل تاریخ 26 مارچ 2024 تیوز دریز دای منگل ٹیم دے مشکشین 3 بجے انی خیر اسا 15 روزا دا بیا سولا دا چاچی ورس ویلیا کہ 15 دا لا دار بخود دا بولی منظوری دی مصاب کے خستہ دے رو تو تو سب ریکارڈنگ او خیر سارے لائک یوٹیوب چینل سے سبسکرائب کے شیئر کر دے بس بزګاری ټیم دی خستا موسم دې پکې بارونه پکې نره نره را لګیا دی ورځې راغلی دی پوس څو ځل دې لګولې کې بازار پلا ریکارډینګ ته پکې کوم الله په ګورو باندې شو بارون پکې لګولې کې ولې کې ځل دا موسم شو شو په لا پاز لې بارون پکې شروع شو نره نره څنګه چاله اوه دا موسم خوښ ساده کنه مینه سکه زبردست موسم دی بارونم لګیا شو آی ته ویډیو مې کتلی وخا دا په پیج کې مې کتلی دا خو شپ کوي کنه ها بسم الله الرحمن الرحیم دا موږ شنځي په دکان کې نوستو نره نره پرخه ونه کې وریږي او موسم هم شده او ورځې هم دوی شي یخې روانې دي الله دې وکړي چې د ورځې په ټولو خلکو باندې بختورې وګرځي والا مو دې مال شي والا دې بیا په خیر سره وولي نور کلی کې روا د وا د بازار ډیر ګرم دی زه وځم بازار نوم غولم او هر خلک په یو پکې کیږي او کافې جره دی ان شاء الله تعالی نن د موږ شپه سره مو جوړه نو اوس به ان شاء الله تعالی شازیب خبرې وکي مو ته په ټول ته سلام سلام بارون لګی ته نو نو شي راوځي نه بس خیر سره د دامي چې ته کومې خبرې وکي ډیر شي خبرې ده ته وکي خیر سره موسم ډیر کوستا دی نره نره بارون هم پکې لګی دی نن خیر سره یې میش پړ سره مو جوړه او کلی کې بالکل حالات کلیئر دي اسم شاباد نشته دي الله دې بس مړی نه کوي والله دې چې کوم دی فاشیتل روالي او چې کوم دی سوکم د ویډیو ګوره مې طرفا دا وسلام قبول منځو کې والله مو دې بیماره او نو وسوتا او دی هم دې خدای په ټول مؤمن مسلمان دې بیماره او نو وسوتی او نور داسې خاص شاباد نشته بیا د طبيعت ته چې دې احمد شو په کې خبرې کو ډیره مېرمنې ډیره مېرمنې کا خاطر او زه مش پښین وښو مو یاد دې دکان کې نوستو ان شاء الله تعالی شکام درې بجې دي او که خیر نه په پوکا په پنځه بولې به مو دیګر به ان شاء الله سو پنځه بجې جامه ده نو با دا چې د شپې روژې شره و نه تر ویم شره و نه او خل ته روا د وا ده د شوونه کې چاله الله دې په موږ باندې روژې بختوري کې الله مې کمیو کې مو زه په ټول ته زوسم ډېر مې باندې کا خوښاله وشه دا نو څنګه شي ها هغه سره سره شي دا دی نه نه ورته او باندې څه خوښ نور نه ښکاو که څه وی به مشت ته ویډیو وکم کوي او مو ته را ټول عزیزان ته السلام علیکم وعلیکم السلام کاړه مې ورونی بس بارونه به لګیا شو خیر سم موسم خوښ تا دی کنه بارونه نره نه لګیا خو دې مطلب نه ده زبردست مطلب بیا به تیر شل بیا موسم شو شو کولینګ دی کنه دا مخکې خو دې نه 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 چې ورې تاسو د وګړي په کو دی الاري تاسو ته روغ ستړي ته روغ ستې ویل کی او که څه بیمور نه اله مو جوړ کا مو ته السلام علیکم دیا میرے بنی کا خیر دی خدا کینا ہاں روتی ہو جی بس اج صبح کے بار چکر مست قدم رکھنا ہاں سنگی خیر کرو جان دے خیر اسرا ہاں او بس اللہ دی تھولو تا خیر کرش امین دا او دا مسافر دا تو سیما دا خیر 15 کا سولا انشاءاللہ مولا دی اگن دی ویری بابان ہاں او نن لگا تو ریت پچ تا ہاں گوڑے ہاں سنگی ہاں
دروجي مزګره ده مسافر خدا تعالی مخوشاله لرا خپل کورونو ته خپل بچو ته خدا پاک روغ موټ راوالا د مانځه پابندي کوي چې تاسو د مانځه پابندي کوي ستاسو نه به حالا رضا شي بغیر د مانځه نه په بل یو مال الله نه رضا کیږي کله حکم د الله د مانځه ده بچو د مانځه پابندي ست پابندی کوالا مروغ لرا خدا پاک مخبر کلی در روغ مور راولا السلام علیکم دچی دارا ونی جیزی بزی داری ها؟ آده پوری نو بابا شو لور سکنه دیده بس بزی بزی بیلوڑی بیم افغانه افغانه کم دیگه پا دیگه گی؟ آخا کار پسی را گلوی؟ ها؟ کار دیو؟ نا خورمانه بخان هر چی شوی؟ آجا صحیح دیده موتوریا تا بس زید ما پکی بیلوڑه سنگی چی دارا وانی؟ لاد باوری تنگی جا زیم سن زیم لونگا بوجی تو نو داده تا رولتا تا پرتا تا رولتا تا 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 رولتا مورتا خواه دو دیده میر بایده ما خموشا آگا سنگی لگه خیر اتا ریل خطره دیکا رام دیده ہاں ہمارا ابھی تو نہ ہوئے پاکستان دے تو بھول لگا ہے چیکن تے رہی ارے ہاں تو آڈر دے گوڑے پہ کرو لے کے تو روڈ شو دے ٹریفک دے گوڑی گاڑی دی اتھے بس گوڑو رس جوڑ شو بازار کی ٹریفک تے سکوٹر دی گوڑی دی بچڑا تے سکو بال شو تمہارا ولن جائے جوڑا کڑی دا لے رہی بندی کڑی روان شوی؟ شوی؟ از اولی نوستی خیر با؟ یکی ایمانی نوستی؟ خیر دیل اپا دیل بازار گوڑی تمہیں بیوڑی تمہیں آنی کرو خیر از اصول رو را دا انشاءاللہ خیر از با بازار شکارم دیو موسم آنی دیر خیستا دیل شباران بکیر بس سلطانا و تاگیوی سلی بی خرسو موی طرف دا سلی سو مانی نوشی کنا؟ بازار کنا ها؟ دغه مول به خرج شوی غاړه کې کار نشته کوي نور نه کوي نه کوي دا ټاپ جوړ لري دا کې نه هیڅ دا بس بازار دغه جوړ شوی غوړو دی خلکو زموږ په ستاره خلک راوړي
ګوډي په کومه رول به چونه نه راغلو چې په دې نه لګي کومه ګوډي ټول لاره راډه کوي دا چې ټریفیک بند کړي سم چې ته کې ته وی خیر ته شې پریس پریس ته ورته یو فوټیز دا به چې څه ته ګوډي چې موږ یې اشو دې نه پاره کې شي بنا طب دي فون رغلي بس څوک به یې جوړه ده مار شي جوړه ده په خپل پزور کې ریوای څنګه یې شي هر دې کیر مې دې کې خرڅو کنه کیر انا مول پاتې ده هو دا ډېر څه دا کا والا 150 دا 50 دا 50 دا ماشومان ماشومان وو کنه وړو کې ماشومان هغه دې دوه خپل جوړه کنه مجیدم پکې راځي څنګه مجیدم السلام علیکم څنګه چلې روزه مبارک شه پینځل لسم او شپږ لسم حالات ښه دي ټول مسافر ته الله سلام نور خیر دی الله فضل وکړي نو بس ایو ریاض کړي مور پټې کې دی واجب دې کا په پندوري کې دی شي وونه ها کی نه واجب ها او به څنګه باس کې روسي او کنه روسي او خپل کور دی دا قال غراوی دي سودګانی کوي خپل دمو دي پره راپور کوم لګای دی خپل ډیوټي کوي څنګه ها سی به خرڅو به نه خرڅه ها ګوجا شارونه ده موسی مخدی څنګه یې خیرات میرو ته کې شګه نه زه دا وایم چې موږ به بدګړې کوو ها وروسته به کوم دي چې ترې به کوو پس پس چې چې مې نیمه شي ها دا په کې پوه دي شو دا ها سورا بي را بورا شي روزي ته خیر ده دې دې پینځه ټې به پوه دي ها او دا سورو شي خیر ده تقریبا 15 شي ها دا وګوره چې راشي ها ځلې به خیر شي هي شو د بازار نه نو کې څنګه یې فاطمه ویلې به شوې سره نه به شوره دی چې په بازار مو نو مو هغه ته خیر سره ها لوګو نه تما په کې اوس کنه دا به موږ غواړو به خاله کړو وي صحیح ده دا به شي په اساس یې خاله غاپ دې پر نو کنه په بازار مې لوګو نه روشي کنه نور څه کور دی خپل دین دین صحیح ده چی جوړی کې بیا غوړ اور شي بیا راو شي چې کوبال کوبال به کې شي بیروت مې نه یاد اسه مړه ټول په پلان روشي بالکل زه ضرورت نه دی دا کې به څه خپل کې هغه کې کنه کور دے کنا لون دے لون شرط لون شاول تو کور سی لون ہاں میرا کولا صحیح خیر کرے تے بس روبو تو مجھے لا پاس ہاں مزہ تو کو لن من کی چھپ منا رس کے رس کام دے کنا وہ جی گاڑی کی دے مندنا بعد دے جوڑی جی ہاں بس ایسا رو شرط لوڑ دے ہاں او بس بازار شکارن دے او تو ریکارڈنگ صحیح ہو نا لگے منا تھوڑو پہ کی
سختی نہیں میرے تو وہ شو نہیں پر نقصان نہیں دے بڑا صحیح
بس هري كده خلاص كده ديبتي زنجي تال تل لقاي وصل آه خير بس سرودم ميلا بيجي شباتو ولا هو جسم بس سخ نشى بارك أنا جا بارو بين دام تل وايد كم تبيات تبريود يا أخي آه شيء سات زنجي تبيات هو غم بكي شاء دا شباتي هيك ولا سعيد هذا ما غا شباتين ميلا بيجي آه جاتا مولي شيء بس بس سنتين بس كام جو بيجي ليش دينا بيجي دو سکوٹر بھی لوڑی تے کہ خدا لوکاں دے چ کہ سکوٹر بہت لو گلا پی وچ کلا سکوٹر ہے پٹی کول بس اس وچ چھت کول رخ سکوٹر دلتا نا پر روڑ اس بنی لگا دے غلی کئی تے کہ روشی دے دا خیر اس کو تو لگے کہ غلی کئی سکوٹر پٹی کول کون بھی لوڑ دی علی ہندی زما تو سکی صاحب شو بس دا می دی ملګری موټر سائیکل دلته موس په مخ کې ودرو ها او لاس منټه باندې ټلیفون نو چې کنه چالو نه بوتلو نو بس په دې پسې راو ودی د ښه را په دې سکرین مې دوه نه چت کو دا ډیلیټ کړه دا بس سکوټر ویلو دې ته کې بازار کې څنګه دا غا بشو سکوټر ویچت کړو مش بنزاتو اللي سالي كيف تبعي زيري شو تتشي وصار بوسي ما هو مش عارف